بسم الله الرحمن الرحیم دا شمشاد نړیوال ټلویزیون درنولي دنکو د دیني لارخونې د خبروونه مينوالو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته خدای دې کړی تر دې دی د ما رو خوشاله او د خبروونه سره وسې سر که سر. دونکو اندازې باندې لارخونې خبرونه د شمشاد نړیوال ټلویزیون څخه پښونډي پڼګوري او زمونږ د خبروونه ننني موضوع د دعا آداب خوشبختانه د همدې موضوع د تشریح لپاره سره په استودیو کې تل پسیره هم محترم الحاج مولانا سمیله الرحمن سره د کوردی ودانو چې لزان سره لرو قدرمن <applause> لیدونکو همداشي بکول شي د خپلې خبرونې سره اړیکه ونیسو دا موضوع په اړه د خپلو پښتنو ځوابونه نه قدرمن رحان صاحب سره خطر لاس فرهان صاحب ترته خره غلاسو په سر موږ شي حرکت راشي ماننه کوم قدرمن سیرت صاحب خوشاله اوسو کاله اوسه رحان صاحب دا چی موضوع مو د دعا ادب او تزانګړې شوه ده په سر کې کې پدې باندې نرناوه چوي چی تر سوز من لیدونکو پوښي چی دعا څه ډول یو عبادت ده الحمدلله والصلاه والسلام علی <متحدث> رسول الله وعلى اله وصحبه ومن والا اما بعد فقط قال رسول الله صلى الله عليه واله وسلم الدعاء مخ العباده او كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم سره مهتنم تاسو ته خپل تخنیکی همکاران او ته هواد کې د هواد نه به هر ټولو درنو لیدونکو ته خصوصا خپل مینوال او ته خويند او ورونو ته سلام علیکم ورحمت الله وبركاته وعليكم السلام ورحمه الله دعا دا خپل عبادت ده بله یا دعا د ټول عبادتونو مخز ده mm -hmm. یا دعا د ټول عبادتونو تکمیل ده mm -hmm. هر هغه عبادت چې سړید حقي قبل دو ته ډیر لیوالوي mm -hmm. او وايي چې را ده د الله العالمین جل جلاله په دربار کې قبول شي او د قبولیت شرف او ته حاصل شي نو په کار هغه تعداد چې هغه دعا وغواړي بله mm -hmm. او دعا چې وغوښتل کېږي نو دا په سو حالت کی غختل کیږي لومړی د کار په اختتام کې کله ناکله د کار په شورو کې او په هغه وخت کې باید دوا غختل شي چې سړی انتهائي محتاج وي او مسلمانان خاصه هم محتاج بله کڅ مخلوق او مخلوق ته خالق ته محتاج من الله العالمین جل جلاله هوتا محتاج بله کله چې سړی محتاج وي نو هغه باید د خپل حاجتونو د پوره کېدو کوشش د دعا لارینه او حقيقی خبره دا ده چې حاجتونه هغه په دعا باندې پوره کیږي که یو څو غوايي چې زغواړم چې حاجتونه تم سره رسېږم او ټول حاجتونه مې د الٰهو العالمین جل جلاله په دربار کې قبول شوناو هغه په کار دي چې دوه اړې وروغړی الٰهو العالمین جل جلاله قران کریم کې فرمایي وا اذا سالک عبادي عني فاني قريب فاني قريب اجيب دعوه الداعي اذا دعان الله العالمين جل جلاله فرمایځي زخه بل بنده ته ډیر نږدېه قريب يما بل ځکه وایونه انه اقرب اليك من حبل الوريد ده ساده رجنه مله الله العالمين جل جلاله ډیر نږدې نو کله چې نږدېره الله العالمين جل جلاله دعا دي انسان او ری او هغه قبلوي مسلمان حبیب پدی باندې ایمان ولري چې الله العالمين جل جلاله خالق مالک او رازق بله ذل جلال والاکرام ذات زکه خاوند لويي دي د لوي علم خاوند او په هر څه باندې شپوي ورزوي رڼا وي تیاروي الله العالمين جل جلاله زموږ په ټول اعمال باندې خبردار بله نو کله چې خبردار دي خبرداوي چې سړی الله العالمين جل جلاله ته مراجعه مراجعه کوي او دعا کوي ګران پیغمبر محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم فرمایي چې زه دا ډیره خو خو مچې هر کله الله العالمین جل جلاله ته زم ما اعمال وړاندې کیږي نو په دوه خبرې موجوده وي یو زرو جذارمه او دهم ماده الله العالمین نډېره دعا غوښتې وي همغه وجه ده چې پیغمبر علی صلوات و سلام په خاصو مواقېو کې ډیر زیاتې دعاګانې غوښتلې دي د بدر د غزاره راز سره د دې چې الله کامیابی ورکول د پیغمبر علی سلام وجود او د پیغمبر علی سلام د شپې او د دعا او هکزه خندق نور غزوات اومده غره پیغمبر علیه السلام دعاګانی کړی دي د مکه مکرمه د لپاره د مدینه منوره د لپاره دعا کړی او پیغمبر علیه السلام په انفرادی ډول او په اجتماعي ډول باندې دعاګانی کړی دي نو ګران لیدونکو مینهوال باید په دې باندې پوه شي چې دعا په خپل مستقل عبادت پیغمبر علیه السلام فرمایي دعا مخه عبادت ده دعا د عبادت مغز ده مغز د انسان ټول بدن کنټروله وي نو کله چې ټول بدن کنټروله وي معلومیږي دا چې دعا د انسان ټول نیک اعمال کنټروله کوي بل نو خوادوی چې سړی په هر حالت کې دعا وغواړي او دا وجدا چې ګران پیغمبر محمد رسول الله صلی الله علیه و سلم د خوراک نه ودان دی ورسته بیت الخلات ته تلو دراتلو دودو کې دوه د پازي دوه د کې نستو او د څملاستو د نوو خالو د غستو د موټر سفر د کیشتهي د تیاری د سفر او د هزار دعاګانې د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام خپل ګران امت ته خودلی دیو پتالومات کې ورته پریخو دلید نو ګران <applause> لیدونکو د شمشاد نړیوال تلویزیون مینوال هوی بعد د کار په شروع کې په اختتام کې هر وخت دوه غانې وغوړي چې تر څو د دوی حاجتونه پوره شي مننه راځم به هم اړي کرو اړي کاخلا سلام علیکم ورحمت الله وعليكم السلام مهرباني وکړئ ا سلام تاسو هم علیکم السلام علیکم ورحمت الله وعليكم السلام تاسو غږ راځي مهرباني پښتنو کوي تاسو لا څه څنګه یو لسته ورځ زموږ ته تاسو ته زړه له کومه لاره میا کومه هغې او مهرباني پښتنو کوي مکمل پښتنو تاسو هغه حالت نه حاضرته دا په کومه لریڅ کارې چې راوړل خبردار وله وو په خپل کوم ځای خبردار وله وو او د پښتنو کوم ځای غږ ورکړم نه نه خبره سلامه پرابونه ګوره رهن صاحب راځه پرې اړه معلومات درک مخته رهن صاحب راځو دوه آداب او طرزو دوه شریط آداب تصخو دلید ډیر آداب دوه دعا د پاره علما کرام خو دلیدو په هغه باندې مستقلی رساله لیکلید خو بعضی شرایط او بعضی آداب بز د دعا ګرانو منوالو تو وړاندې کوم چې ترسو هغه قربانی پوسیخه خبردار ده چې لکه دعا غواړي د عبادت نه بعدوي مخبقه بل باندې وي بله د اتهیاتلله په شکل باندې نه استوي د دعا نامخ کې درود شریف وي د دري په دعا په اخر کې درود شریف وي دعا کې کجړانه ورتله باید حالت جوړونه جوړکي که په دعا کې ژړاو شو خډیره خده کني چې حالت جوړونه جوړکي بله کله چې دعا غواړي باید کوشش وکړي په ډېر حاجت ځای سره وړ بل اتم چې دعا غواړي باید مطمئن پدې باندې وي چې الله علام جل جل الله زمادة دعا قبلوی بله نه همداچی کله دعا غواړي انتهایی د اخلاص نه راکړي او لسمداچی په قبل دعا باندې هميشه واله وي یا تکرار په دعا باندې بله تکرار په دعا یا هميشه واله په دعا باندې ډېر مهم په داسې حالاتو کې د دعا قبلېدل ضروري اجابته نزدې وي چې الله علامې جل, جل جلاله وې قبلوی بل دعا سره به دیتو نو ګوري چې دا وخت څه وخت دی بله باز یو وخت د سيدي چ پاغي کې دوه انرت کی اغه اشراق ونبات دوه انرت کی بله سخت منځنباث دوه انرت کی مازيګر منځنباث دوه انرت کی اوابين ونبات ما خام اغه دوه انرت کی بله او تهجود ونبات د واقب لید الحتميدي اغه ذكر شي د اله العالمین جل جلاله ورحمه اول اسماء ان ترادرومي اغه او چې څو وخت ولج ما نو غوړي دعا حتما قبليږي بله دری خبرې باید مې نوال ځان سره وساتي کله نا کله خويند وسره ورونو سره تشويش ته زموږ دعا نه قبل او تا ته تل شکایتونه کوي دعا مې نه قبل حاجت مې نه پوره کیږي دعا مې نه قبل کی حاجت مې نه پوره کیږي درې خبرې باید ټول دوستان یاد لري لومړی دعا حتمه په دنیا کې قبل کی دوهم عذاب را روان دي در باندې بله اغه عذاب ستا په دعا باندې دفه شو دلته دې سوال قبول نشو خو هغه عذاب چې در باندې راته هغه دعا په وسيله باندې دغه شو درېم اخرت کې کوم دعاګان چې د دنیا کې قبول نه شي په اخرت کې دا غي انبار انبار سببونه در کول کی ډیره ډیره د غرونو په با مثال باندې د قیامت پرځ باندې باندې په جنتي دوېلې شي یا به هغه څوک چې د قیامت پرځ باندې د حشر په میدان کې ټول خلک ولاړ وي نور ته وایي هغه ته ډیره دې دی ورشه دا ستاندې کارمال بله ابو وجه ماخذونه نیک عمل ندیکره او ته وبواید استغه دواګانی دي چې تا په دنیا کې غوښتنه نه دي قبول شي بله هغه دعا چې په دنیا کې غوښتنه نه وي قبول شي داسته حق دواګانی دي دلته د غرونو په مثال باندې دي او داسته په عمل نامه کې چولکیږي څور باندې ته جنت تلاش ما یوسی باندې کوي ما یوسی ګناه ده خور به ما یوسی نه یو رور به ما یوسی نه سپنګره به ما یوسی نه ځوان به ما یوسی نه نارینه به ما یوسی نه زنانه به ما یوسی نه یا به دعا قبليږي حاجت به پوری کیږي یا به عذاب نه پخلاصيږي بله د عذاب نه پخلاصيږي کله نه کله سړی د ځان لپاره عمل د خیر وی نه خوږي کې داغه لپاره شر وي بله کله یو سړی د ګټي وی نه هغه کی تا و نه کله یو سړی د خوشاله وی نه سبب بااستخدام کارږي ود دې وجه نه یا دعا قبلېږي یا عذاب به د فکېږي او یا د قیامت پروس په هغه باندې ثواب درکوي رحم در تاسو خو وختونه مرته خود لقدم ل دونکو ته چې دغه دغه وختونه کې دعاګان حقیقت لګي ایا په شرط کې زین مرته خود لچ حکومت زین کې خدعا خد قبلې بعضی زین خدا سي د مستجاب دعوات چې التا سره دعا د سري قبلې بله د مثال په ډول د مور پلار په خوا کې دعا قبلې دولت په خوا کې دعا قبلې بله مسجد کې دعا قبلې په ځان نماز باندې دعا قبلې په حرم شریف کې هم مشهور زین دي معلوم زین دي د طواف حالت ده ملتزم شریف ده حجر اسود ام صفاء مروه هل تدعاء غان قبليه غار ثور او غار هرا هم علما د تصوف علما وليکي اهل تصوف علما مالکي چې هلته دعا قبليه مدينه مناوره کي حتمي او ضروري د چي دعا قبليه غياظ الجنت کي خاتمي د چي دعا قبليه خو ما عرض دا اوه قدر من سيرت سب چې کنه كلا دعا ده دي وږي نه رد کیږي چې په هغه باندې يا په اخلاص موجود نه وي يا حرامه دعا وي يا حرام مال خورلې وي کې چې کی ډول باندې د سړی چې دعا کوي اته په بدن باندې حرام وي بله نو ته دې وځنه دا غو دعا به نه قبلېږي کله دې دعا قبلېدل په دا حتمی ډول یا فورا یا له مخه بس یا بعد الموت محن. صحیح ده یا تفدازه بله یعنی په دې باندې سړی مایوس کیږي نه چې هغه زما دعاګان نه قبلېږي دعا ادمان قبلېږي باز خلک پدې مایوسی دا چې خدای پاک تا د عذاب نه بچ کید په ډېر خبي سمه بله یو سړی وای الهي پروردگار ما ته ډېرې روپۍ راکې ما ته ډېرې روپۍ راکې ما ته ډېرې روپۍ راکې او په دی وځیداو مرزاد شو او په ورنک لشو مرزاد شو خوش و د واق بول شو او مر ورت ډیر شو به سیم ور سربیا راځي بل یا عذاب را روان دي د عذاب نه بچو مصالح الصلو و سلام ته چوغراغه وی ویلی وټولش په عبادت کو سهر روان ما خپل پتیګول کی خپل می نشو مم. مم. دا, دا, دا ولي بل نو غوي له الهي پروردګار د نړۍ سوای دوی چټولش په عبادت کو بلاخره اسمه خپل وی نشو نور ته وله شو چې مصالح سلامه د سری دوا بعد عمل پرون کړو چې شاید د پدارخه تلوي بله خودش به دواغه وخت دعا دو دو مرتقبول کړه معمولخ په خوښو په دوڅه دو سکین باندې د دا دار نه بچو د دا دار نه بچو نو معلومیږي راقدر من سیر نصیب چې د دعا قبلېدل دا لازمي دی ابراهيم عليه السلام دعا نه خوړې ابراهيم عليه السلام چې کلا بیت الله شریف جوړک دعا کړي ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم ابراهيم عليه السلام دعا کړي اسماعیل عليه السلام په امين وي باز خلګوي موس عبادت دینو ویدا دعا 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 ته څه ضرورت دي دعا نه بعد وسره ابراهيم عليه السلام بيت الله شريف جوړ کړه خدای پاک قبول کړه خدای ورته ویلو بيت الله جوړ کړه ابراهيم عليه السلام دعا کوي اسمه عليه السلام ربنا آمين یو خدایونه ویلي چې دعا ته څه ضرورت دي دعا ته څه ضرورت بله اور ته پروزی ابراهيم عليه السلام دعا کوي الله العالمين جل جلاله ہونا الله العالمين جل جلاله رحم رباني کوي د قراني کریم یو آیات تلاوت کیږي يا ناركوني بر دم والسلاما على ابراهيم اسمعل علیہ الصلات والسلام دریاپت خورزیږي ځان خورزوی ما هي تی روي هغه دعا کوي بله دی قران کریم بیا تلاوت کی لا اله الا انت سبحانك انی کنت من الظالمین الله اکبر تروباس بله صحیح نو موسی علیہ السلام دغه سی نوران بی اکرم دغه سی نو دوه ډیره ضروری د ډیره مهمه ده د منزه نه بعد دعا د تلاوت په وخت کې دعا د قران کریم لحامر القران دعوه مستجابه بله پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي چې حافظانو د مفسرین دعا الہ العالمین نرد کوي لحامل القران دعوه مستجابہ پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام دعوه مستجابہ د قرآنی کریم حامیلو ته ویل دي چې ستاسو دعا قبولېږي هغه چې قرآنی کریم تلاوت کوي هغه چې قرآنی کریم لیکي هغه چې قرآنی کریم په یاد وي هغه چې قرآنی کریم تفسیر کوي هغه چې د قرآنی کریم ترجمه کوي هغه چې د قرآنی کریم خدمت کوي بله پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام مبارک فرمایي چې دعا قبولې نو دوه ډیر موحد دوا ډیر سره دی بازي خلک ډیلی ونیان د دوا مخالف او بازي خلک پچکاری په ذهن کې شبی مشغول کیږي لاسه فرق راغلي وی ګډبډیشن پکې راغلي وی هغه د دوا مخالف وي مانځنه بعد دعا مکواله ته دعا مکو وسړې اول ونی اول دوانکې دوا ډیر مهمه بچي دي چې په دوا باندې لګيږي د قران کریمه خلاف ورزې کې انکار کوي دي بلکې دعا مهم پیغمبر علیه صلاتو والسلام مبارک کړي دي مانځنه بعد دعا کړي دا مانځنه مخکیم دعا کړي دا نو وافلو نه بادته واکړي دي نفل کریدو عکری بله او دغه سړی چې وایي جدوانسته ده دغه وګوري پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام د بدر په موقع باندې خپل خیمه کې منځ کوي بله او د مانزه نه با دعا کوي د پیغمبر علیه السلام نفل منځ منځ لپاره سنت ده بله نو کومه د سنت نه با دعا کو نه دا غلط کار نه ده نه د حسین کار فلهازه دعا ډیره مهمه ده او دعا په الله همت السلام او منک سلام نخلاصيږي الله همت السلام او منک سلام تبارك وتعالى والجلال والاكرام دا دعانه ده دا ثنا ده بله سبب دعاء بل هو ثناء دا دعانه ده بلکې دا سناده نو دعا په هر حالت کې سر لري مننه راهم چې به هم اړي کلرو السلام علیکم ورحمت الله عبد الغفار زموږ غوري خیر راهم سلام علیکم وعليكم السلام ستړي مشخ پرون ته مهرباني پوښتنه وکړئ خیر تشاح سلام علیکم څنګه یې کېږي غواړم مننه زما سوال دا چوت چې په خو حالات کې دواخه قبل یې دا یو اخر سوال دا ریښتیا پوښتواس چې دغه دا ډولک هوښیاري ځای کیو کنه دي؟ سمنه خبرونه غواره هانسې په ډیرو معلوماتو هانسې غوړو پوښتنه تاس ور دي په کوم حالت کې دوا حق قبليږي او په د پیسو او د مال غوښتنې کول خو تقریبا په تفصيلي ډول باندې د اشاره وکړه د دوا د قبليدو ځاینه می وخدل مو موازنه خو بیا هم ګران ورته وایم چې په کوم حالت کې سری او دسوي مخ په قبلي باندې دی جړا په حالت کې وی انتهای حج سپیکر دیره وی د قران کریم تلاوت نه بعد وی د مانزن اباد وی د نفل نه بعد وی د صدقین نه بعد وی د مور پلار بخواک وی د اولاد بخواک وی خزه د میړه د پارا د میړه د خزه د پار د دعا مستجاب ده ننرت کی د مور پلار دعا د اولاد ده ننرت کی د हद می قبولید یو سړی غواړي چې د دې خوشاله او شاداب وسي مور نه د دعا وخت پلار نه د دعا وخت بله خپل خزه د خوشاله کی چا غوړ تدعا او خزه د میړه خوشاله کی چا غوړ تدعا دا دعا کنه بله دا یو طرف او دوهم په دواکی دنیا غوختل مال غوختل موټر غوختل خزه غوختل جاهو جلال غوختل یا خزه دواکی میړ په کې غواړي دا حرام ندی دا ناروا ندی دا ناروا ندی ربانا اтина فی الدنیا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار <applause> دعا اروه کې سولې خدای پیسې راک حلال پیسې او حرام ولا څه او سړی وې دوه غانې کولې چې شلل کرو په شلل کرو په شلل کرو په شاتهبل چلیا نه اس دغه ویلره شلګه خو به غډيري دي وای چې لزرم دی دي لزر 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 کنه هغه واجب ته لاس کله لزر ورته راختا کې دا وخل خو نرخ مخ خراب و ریټ مخ خراب و کنه کبي دعا پکار او نو سړې دعا کې دنیا غختلې شي دولت پکې غختلې شي په دې کې مشکل نشته چې حلال مال یا په دعا کې سړې یو خزوي عقب د خپل ژوند سر نه وشته ټاکلو د پاره دعا کوي دا قبليږي یو حالک تخطب سرنویش تاکلو دو لپاره دعا کوي بل یو سره دویم خزی لپاره دعا کوي یو سره دو کور لپاره دعا کوي یو یو خزوی میرمنوی هغه د د د د د دې لپاره چیرې زندگی کور ژوندۍ جوړ شي دا خیر لپاره دعا کوي د نړۍ د کی له اوله نړۍ څخه خو هو صبر وکي صبر وکي به صبرې باندې وکي باسی منوال به صبروي باسی دوستان به صبروي وې دعا کوم او دوام نه قبلېږي او دعا کوم او دوام اټمن مشکل پتا کېږي یا به د ریکابل ما ځای یا به د صدر بهل ما ځای یا به د جامع بهل ما ځای یا به د حرام خوړلی وی یا به د حرام سکلی وی یا به د حرام خلکو سره ناست کړی وی یا چې په کوم ځای نماز باندې ناستې ممکن دا حرامو په سور د لړ سره غړي وی یا قالین باندې ناستې قالین حرام وی یا په یو ټغر باندې ناستې غوا دا ټول بسړه سنجوي لاغینه به په خپل دعا باندې څه کوي فیصله کوي پیغمبر علیه الصلاۃ و السلام اډی کوونل نه مې راپې پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام مبارک فرمای په مقدس مکه باندې دا خلک موجود دي چې اله ولعالمین جل جل اله ویته حن رک حتا که قسم اخری الله پاک نه انسمی ارتشوگی اولیادی بله اولیا ولادی اخی دعا غانیک هی خمسه دې برکت به مراز چې دعا باید چانه و وغختل شي او دلند د مخت د میته ور دوقدر مولدون کول لنده د مل روح چیرته مزل خپرون نه پات

کله کوم تاسو پاړي کې کوم ستوند زده موږ غږ نوي هغه سه خديږي د کندوز نه هم دا سړی کنيولې ورته پښتنه داسې وې کز زنانه په کور کې پويږي د میړه دغه اوایې د ټول حرام دي نو خو زه مجبور ده په کور کې د نوکل مونځو داس کوي حتمه دعا بکې دعا چې په حرام باندې وی یا په قبولي کې نه په اخرت کې اجر څه bale او په اخرت کې د لپاره اجر شته زه کدا خو خو باید د خپل میړه ته نصيحت وکي ورته وای چې ته کوشش کوه چې ته حرام ونکې حرام نه ځانو ساته ځکه <applause> حرام صحیح ندی اللهول العالمین جل جلاله جل جلال ور باندې نارځکی نو په دغه حالت کې یا به دعا قبل کې او په اخرت کې اللهول العالمین جل جلاله ورت اجر ورکې ځکه اللهول العالمین د هچا مزدوري نه ضایع کوي لا یدي اجر المحسنين بله خدای و دې کانو اجر نه ضایع کو اللهول العالمین جل جلاله ورت اجر ورکوي خور دی مایوسی نکوي لا تقنطوا من رحمت الله ان الله يغفر الذنوب جميعا انه هو الغفور الرحيم لا تقنطوا من الله. رحمت الله امر دی کنه نيبال د خدای د رحمت تمنه امید انه حتما به خورجانې تا تا استاد دعا بدلي درکول کی راځه به استاد د دنیا کې یو مسلمان د چانه دعا مختلف چاته ورتلېش تر سو ورته جماعت دعا د دوان لپاره دا لمړی دابه سره په نظر کې اونسي قدرمن سیرت سب چې كما زي كده اله العالمين جل جلاله ورحمه في من دعا قبل غرا كلا تش عبادت کیږي بله چروريږي رحمتنا رحمت نو دعا قبل مور بلار تسلينځ ديږي چروريږي رحمتنا دعا قبل تواف هاكزا هر كلا تش رحمت راوريږي نو دعا قبل ان رحمه الله قريب من المحسنين اله العالمين جل جلاله فرمایي زم رحمت نيكانو خلق سرنځ دي دے نيكان ډير مهم دي نه نيكانو خلق نو دعا غستل ډير مهم دي سلامت نه کنه ته ورنسته چې دا کان څوک دی الذين امنوا وكانوا يتقون حقیقت ساندي چې ایمان روړل له او نیک اعمال خړی یعنی یوازې ایمان روړل کافی نه دی بلکې د ایمان سره نیک عمل دا ضروری دی نو سره ایمان راوړی او نیک عمل وکې نو الوه العالمین جل جلاله به باندې راضي کیږي کله چې راضي شو داغه په خوا کې د دعا غوښتل دعا قبلي نیکهانو خلکو ته ورتل بل او دنيکانو خلکو نه دعا غوښتل سړې سپنګره شنو کې بلج سپنګره ویني کوماله مور هکزه همداس نو کله چې وی دا غنه دوا وختل یاد نه کانو خلکونه او ليو اللهونه د اهل تسعوف د خواندان علي سفيان حقيقي سفيان دي مم. الله الله وي زري الله الله وي مم. قلبي مم. دي الله الله وي جبې طول رز د الله العالمین جل جلاله په ذکر باندې لمدی بله قوارې د ارحل الامین جل جلاله بيات باندې مولا ونبي دغه خلکونه دعا وختل د دې سره ته دعا وق او لوی دلیل د دې لپاره د دې چې عمر فاروق رضی الله تعالی عنه د پیغمبر علی سلام یو په نالي دلی مخ عشق وایي ښرني بل هغه ته ورزي او دا غنا دعا اخلي دعا دې اخلي یا حضرت عباس یا عبد الله ابن عباس رضی الله تعالی عنه خلقتو حقاني یا سوای کرام ته وی دعا وکیا په ما شوم ته کې خلک راغونډيږي عبدالمطلب توای چې کچیر ته محمد دعا وکي نو دغه دعا به قبول شي د لسونه به د اسمان طرفه ځي یا د پیغمبر علی صلاتو و سلام روزي مبارکي مسر په څه و به باران کې د بهل چې د قبر اسمان طرفه خارک دې ټول کتابونه ته دي ځکه خلکو غاړه کې زړه زنجیره چول بل دا غږ غار نه زړه زنجیر نه لري کی زور باندې غاکو افراد تفرید مکوي افراد تفريط ما کوي بعض خلق افراد كبي، بعض خلق تفريط كبي دوانا ما کوي زمان اهل السنة والجماعة دا علماء ديو بند احنافو دا عقيدة دا چه دا صوفيانو سر دوا قبلی دا نیکانو سر دوا قبلی پا نیکو زهنو کی دوا قبلی پا خانقاهونو کی دوا قبلی مولانا زكريا رحمه الله اغلی کلی دی چه بعض خلق خانقا بسی بدوي خانقا خان خان کی دوا کی ولا انو سر نور سی دوا بوکو دوا بوکو دوا بوکو اغوی دوا گانی خسر به په دې په جنې دعاګانې باندې ډېر یوک دی کوي ځړ غوري دعاګانې بکوي او داخه دعا بکليږي په دې به معلومه نو د دې واجنه نه کانو خلکو تور نږدې کېدل دا مهم دي نو په خانققه دعاوي مولانا زکریا رحمه الله وایي چې خانقاهونو څخه بدوي د کامت پرز باغوي ته په پته ولګيږي چې د خانقاهونو څونه برکات په له هاذا د حق صوفیانو منل د حريت صوف د علماو منل دا وي سره نږدې کېدل د خپل استاد نه دعا غستل دا ډېر زیات مهم دي او دا ضروری مان نه نه ځه بیا هم اړې خلې وروړي که السلام علیکم ورحمت الله وعلیکم سلام ستاره مهرباني پښتونلری پښتونو پښتون نه مونږ چې نظر پښتون دا دا امام مرګنه دماس وروړي اورا ما ورو مهرباني ها هلو غاډ ډېر راځي ټلویزیون دی بند کا بیا پښتونو که مهرباني دا هغه د مرزای له په واره سره کاڼه وروځي خوري دي یو څو درې راه نه دا هیڅوسه موږ هم څه دا خبره ندري دا روزي قصد دي خوري لري ک مریځه نه د وژنه ا مریځه نه خوري دي دا مشکل و سملا تاسو پښتنه مو واست خبرونه غوړره هانسه په ډیره معلومات لري هانسه راځوم د یوو پښتنه تم چې جواب شي ملي چې ملګری پروسه کال نه تیر کال د درې روزي خوري لې وسیونی سکرم چې نشي سلامت څه بګی دین سي نه څه وکي ګران وروړه خود به نيسي ضرور به نيسي دروژن يول ور باندې پاتې دي بالکل به خپل لوژن نيسي و سيني سي مياجباده نيسي پرله پسي نيسي يوي و نيسي دای دغه خه خروجي بهاتمن نيسي را هان څه بو سازو دي ته په دعا کې څه شي الله ته مونږ وسيله کولې شو ترڅو الله مو دعا قبول وکړي ا په ځواته فضيله سره دعا کول یا وسيله نیول د پښادیت کې حرام ني دي بله د دو علماء عقیدته او د احناف او شوافع او د مالکیه او د حنابلو بله پدې کې څوک اختلاف نه لري توسل په سواتی فازل اوسره په کوم مشکل نشته سره کوم شی دا وسیله کې نهکان اولیاء خپل نیک اعمال مونس روزا تلاوت زکات صدقات نیکانو تور تک سره وسیله کې پدې کې ستونزه نشته بل اعمال وی د بل چانه ک اعمال وی اولیاء الله وی دا وسیله کولای شي انبي اکرام به وسیله کولای شي بل بده کې ستونز نشته ډیره غلو په کې نه کوي تا وی دلو خلافو نه لاندې نه وته لو ځان په زنجیر تړل داسي بنکای په صحیح نوټه کولای شي سړی دوه کې بده کې مشکل نشته ا د پیغمبر علی صلاتو و سلام سوا خیرامو تابعین او تبع تابعین علي هڅه کله داسي نه دي کړي چې دین انکار کړي بل یو سو رابدو هغه بلور باندې امیر دا خپل باندې دلیل دلیل دی په دیوانی چې سره کولی شي چې وسیله ونی دا مسله د یوې اختلافي مسله ده لکه د خلکو چې اختلاف دی نه جوړ کړئ او جنگ او جدل ور باندې کوي یو طرفو کې چې وا وسیله او شرط بل طرفو کې چوګینه منی کافر دي نو که چا وسیله نه کړل کافر نه دی او که چا وکړل مستحق مده بلکې صحیح سوچ مسلمان دی خو خبره داد چې سړی په توآکی و سې لهونی سي دا بخوي باندې کوم اعمال باندې ان الحسنات يذهبن السيئات وله ذالك ذکر الذاكرين د ديلان دي دی قزي سنه الله باندې پتی پا رحمه الله لکې دي چې سړی کنا کله خپل نیک عمل الهو لاله متوسل کوي وله زکا چې دعاء نقب ليږي و جراد چ ګناه موجوده او کله چې ګناه لري کېږي پنه کوي بنونيكي هم و سله کې د لشي الهو لاله جل بله اومداهس نه كان خالق هم بلد. تفسیر مسری پورا تفصیل په با دیوانه لیکل دی بل او د احدیثو کتابونو کې په با دیوانه د علماء او استدلال هم موجود دی علامه ابن تیمیہ په اختصاصات مستقیم کې هم لیکل دي چې غلوپ کړي رانه وي سړی نیکان خلق وسيله کولای شي الہول عالم جل جلاله اوت بل مندر الحسن بیا هم اړکلر السلام علیکم ورحمت الله او لامسخی زمور گوروی مهرباني ورو پښتنه وکي سلام علیکم وعلیکم سلام ستاره مش سلام الله سره ستاتا مولوی سره دې دې سلامونه وایم دلته کابل نه غواړم شیش خبرې کوم یا یو لور خوب نې دلته دایما شو او سوال تاسو دې دغه مطابقه منده خو خیر یو لور نې خوب نې دلته یو څو مې چې آسمان وجود دې دې جات او داودې نړيږي نړيږي یونا ستا وس پوګمې او زموږ مارونه ماته ښه راشه دا وس پوګمې او زموږ مارونه نه نه دا پوګمې راځل اخی او دا مارونه چفل اخی سمه خبرونه ګوره دا چې د خوبونه منګنه مخلوخ زاو وس ریحان سپرات ویل چې خود و وخله ریحان سره مهرباني په لور باندې ورځې خوشالي راشي دا سي خوشالي بر باندې راشي چې دو پر لپسي خوشالي بر باندې راشي لمر سپګمې په خوب کې لري دل د خوشالي ده الله علامین جل جلاله دیو کړی چې دا خوشالي تنها ستاده لور په फायदा تمام نه شي بلکې تاسو ټولو په هغه کې خوشحالي وي تاسو به کې اعزازی رحم څنګه وو سره یو خو نو دعا د ځان د پاره غوښتنې چې الله دارا کې په دنیا کې دارا کې و خیرت کې بشمیره باغونه او جنتونو هرڅه د ارسته غاړي د امر وو سره زو بد دعای ته چې سو یو چالو پاره کې شریعت شریعت چالو جواز ورکه چې بل چا په مقابل کې بد دعایو پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام یو شاته خیره کړو او هغه چاته جرهو کړل چې هغه پیغمبر علیه السلام ډیر په تکلیف کړل بل تاسو پیغمبر صلی الله علیه و سلم خاندان تنځدي سړېمو تکلیف یې هوتره سوال پیغمبر علیہ السلام مرتخیر او کړل چې خدای پاز دی د په له وباندی یا پس مری وباندی دا درنده دا, دا به ماته bale هغه ویله کمه پیغمبر علیہ السلام خيرا کړی دي او زما یقین نشته د قبلې bale نو بیا م یو حفاظت کومربن رانه تاوکي نو هغه نه حفاظت کومربن خلقو تاوک bale کله چې ته نه تاو کدې به ام د ډيري په سر پوهې د شپې ز مري را بس ټوکر ټوکر هه نو که یو څوک ډیر تنگ نشي اخيره نه کوي کوشش دیو کې هر ساته بد دعا نه کوي مور پرلار دې بد دعا ځوې د پارا ډیر نه کوي نو او خزا ده مېړه د پارا بد دعا یا مېړه د خزي د پارا بد دعا یا خپل خپلواني چاته بد دعا چې ډیر مجبور نه شي او کبه یو سړی نه سميږي او هغه ته بد دعا کوي چې نو شريعت جواز ورکړي سړی ورته خيرا کوي بله وسکافرانو دخل خیره کوي کووله ظالمانو ته کوولېش چې هدايت ورته الله ولعالمين جل جلاله نکوي يا د هغوی په قسمت کې هدايت نوي نو خو خبردار ده چې خلک د هغویو شر نه به باندې شي بس لري ورته پاتدو خو چټي په چټي باندې څه خبره به بدو نه سيدنا من نه خان څه به هم اړی کررو السلام علیکم ورحمت الله که څه زموږه ګاوري وعلیکم السلام او ستلم شهید خانہ ته هم ستاسو سره مشهربانی پښتنو کې اور ما مولای صاحب محترم اور ما غاډ اور ما پښتنو کې ور و د سړي وینن د علاقې نه ولې د مولای صاحب مولای صاحب راځنه پښتنه کوم د منځ ما چې یو عالم او مولای امام نه رو چې مولای صاحب تا دار نه میږي د بل اوس په ټي وي او ری دا څوربي کې منځرب جماعت کې امام دا او د خدیفه او دغه د راته دوړې نه کړی مولوی صاحب خه سماده ورو راستا په دا هغه دوړې نه کړی دا چې عالم دا کې هغه ته موږ څه دروړل کو او څوک چې په ورځتي نه مونږ نه ځ ورو راتخ خپل غږي ايوزل د ټلویزیون نه اورینو کې دې چې ډیر وختونه سی او بیا هم تاسو پښتنه مو واخست خپرونه ګورئ له هان سره درته په ډیره معلومات درکقدر مولیدونکو لنډه د مل روچې ته مزه لخوا پرونه سره پاتش قدر مولیدونکو بیا هم ستوري موشه اړیکلرود کندوز نا سلام علیکم ورحمت الله زمو را غواړی؟ آوړم آوړم. مهرباني وکړئ طښتنه وکړئ. الله اکبر سلام علیکم. وعلیکم السلام. آوړم مې. مهرباني وکړئ طښتنه وکړئ. زم ماتلار چې ده دغه دې ډیر دیندارم دي دی. او حاجم کړه دې. هه. ها. حاجم کړه دې چې تا چې ار کارت راونی سي هغه کارت دې دې مخانه نيسي سماده خبرونه ګوره رحم سره په ډېر معلومات کې رحم سره داسې مشكلات سره خلق اختر دي خور مېل چې پلاري دیندار هم د حاجی هم کړې ده حکم کار ته چلاس ورته شي هغه کارت تختی سر نه نيسي کاري مېره په ډېره ډېره خبر ادا د چ سړې باید توکل ولري یو دوه همدا چې پاګار کې حرام ا فکر سوچ نوی باید دوا هم دریم باید په بسم الله باندې ابتداوش یاب یو څه دا قبعا ابتداوش بله به مشکل حل بیر هغه دوستان چې د دغې مشکلات سره مخامخ دي چې وای زمونږ مخنه چلیږي ار کارتلاسه چا سور نه لګي بله غټنه کوي داوان کوي کنه باز خلک داسي پیډر پیتاوان پیډر پیتاوان پی پیډر پیتاوان نو داغه لپاره صدقه کول ډیر مهم دي. چې یو څه صدقه چې سپ واس پوره وي. صدقه به دې معنی نه دي د لوی خیراتو کې نه چې سپ واس پوره وي. ول دوی هر څه په کور کې موجود وي خپل بچو ته کې دي یو څه د ونديانو سره هم لګې دا هم صدقه ده. بهتري نه صدقه هم ده. او کار دي په دعا باندې شروع کې او دې سره سره د یاسین شریف سحر کې تلاوت او سره یو سلبري درود دلمانځه درود دا دغه قزا کوي امید درته چې برکات ونه کې موجود وي کله په لګو پیسو کې قدرمن سیرت څخه برکات موجود وي په غېډې کار کې کله ډیرو پیسو کې برکت موجود نه وي په غې باندې کار نه کې نو دغه څو نسخې عملی کې مشکل به حل وي مانه نه راځم سه به هم لري السلام علیکم ورحمت الله جان محمد ازمو غغوري وعليكم السلام ورحم الله وعليكم سلام مېرباني پښتنو ګيرور پښتو ولیکستر مولوی سره چې خو په کار کې باندې کې تا مهرباني وعليكم السلام زه غواړم چې د یوې خپلواکې د یوې څلور کاله د څو مورونو نه دا یوې چې زه مې خپل کورونو په نامو زده کړم خبراونګوره راځه چې په دې اړه معلومات کوي هانسه پر ازموخه کې یو خورا اړېکنی پښتني داوه وې که زړه نه سهون داسې دوه یو خوري چې دا همل زایش ګناهګار ده سهون وی ګناهګار نه ده کله چې قصده نه وي سهون وی دا و اوخري او باغيبان دي اولاد دي زايشي پته باندې دا گناهکار نه ده خو بیا دهم تووباسي شتر سو الله العالمین جلل علو ور ناراض شو الله العالمین نور اولادو مرګ من رهان صاحب رازو جاوید رو پښتنه تاسې مول پښتنه هم کړی دا غروي پړه ډیره وخت پتا سوم لران چول خو غروي حرام ده لا مطلق غروي حرام ده بله هیڅ پدې کې نشته غروي حرام ده هرڅه چې غرو کوي دا حرام دي که یو کور څو غرو نيسي او پاري کې اوسېږي په ځان باندې به کرامدي اقلن دوه حصے کرام په ځان باندې منې یو درې حصے کرام په ځان باندې به په کې اوسېږي چې کني غوي د حرامه مګر گلزمان پښتنه ول موږ کې د صورت اخلاص نه علاوه نور صورتونه ویل وې څنګه دي حاضر کنارو نه قران کریم خورا غلې دي د پاره د سړې په منځ کې وای سړې همدسي وای وقل هو الله احد سورت اخلاص خوري مهم دی خو البته نور صورتونه هم په منځ کې ویل ضروری دی یو از ټول عمر په وقل هو الله احد باندې موږ کوله حساب دی کاس روبن اړیکنه له پښتنه دا د خپل <سؤال> هغه امام چې هرڅوک دغه نومي مواخص هغه ته اشاره لرله ول چې هغه چې کله فکر کوم د جمعات نمبر به نو چې ډوډۍ وروډوي د خلیفہ د لاس خوراک نه کی ډوډۍ نه خوري دغه نوی تاریخ ته چې کومه نو ډوډۍ خدار چا د کور سعیده بیت وی خوري چې هغه ځان کمې حساب نه کی کمې احساس نه کی کله هغه نوی تنسیت کوي هم دا سيور تنسیته چې خلکو ګيري مکلو خداغه د کور ډوډۍ د خوري زکه چې هغه د خلکو ته پاتې راوي د بازي خلک ځنه د وچه بزرگان جوړوي راکدای دی ملا نو داسې کول صحیح نه دي ګرانه چې دا د داسې کول داسې نه د پکار زکه هغه مسلمان دی انسان دی او هغه باید هغه تصبوكونه کتل شي اوس کې خلیفہ د خلکو خدمت کوي صحیح نه کوي به الکاسب حبیب الله کسب کون کې د الوه العالمین جل جلاله دوست خلیفہ مې او کاسب دی کسب دی دا چې خلکو د ګيري کلو وي دا دغه خپل ګناده باید منی شي ته نه چې مکه وداکار و ورنه داغه د کورډوډه خړل یا داغه جنازې تتل یا داغه فاتهیت تتل یا داغه ختم تتل دا خو سہی دی دا ضروري دی نوخه خبر دادا دا، او چې سره باید اخی باندې خو افتخار په خردي خ دې غلط نه دی ډاکونه نه دی قطعي طریق نه دی محاسب نه دی بس نسته او خپل د لاس مزدوري کوي په غي باندې خپل اولاد تنفق راوړي دا خلکو دې بیت زندہ باد وي <applause> د دې خلکو خو به تقدیر اول پکار دي او دا بازي موليان چې داسې کوینو د خنه کوی دا د د دولما بو جاما کې ورننو دي مزه یامې دي پټی خبر نه دي د اميان دي اميان کدام مولا و عالم و دې مدا سينه کول د امیده امید راغلی دملا پجامہ کې نوته ده بس جمعه دي ګرکړې سپین کالی واغوندو تور واسکٹ واغوندو غټ سپین پټکی وه بده خسرې نه علی کی سړی تر څو درس نیولې سړی مدرسې ته نيتهلې او سړی تر هغه پورې خو علوم لاسته ني راوړي نوخه خبره ده چې به ته چوک چوک چاته کم نې کی اسپک نه بعض خلک خلافت اسپک ګوري دا سم خلک ندي دا درنده خلک دي یعنی تاسو باور کوی هغه چوک چې ډېر تقوادار وي ډېر تقوادار وي او ایمان تیرني کې جهنم ته لا شي دا غني خلک په زربركه بهتار دی خدای دې باندې جان محمد پختونۍ کور کې عکس لگاول غنا کنه به ځکه څونه لقب څه نه دي مناسب نه دي سره ولګي باز خلکو کورونا د اکسونو نه ډکړي موټورې د اکسونو نه ډکړي دا خبر نه ده غنا ده البته د کمري عکستہ باز علما عکس هم نه وای تفسیر ديته نه وای دا وای عکس نه ده خو بیا هم بهر حال په کوټو کې ډیر ځو نه دول دا مناسب نه ده ته یو بل پوښتنه دي ګری خریول پورې او ګری خریول څومره جرم ده دا حرام ده ګناي کوي را ده د ګری ساتل جدید واجب دي بله واجب دي وجوبی هم ټول اميګ کرامو ګری درلوده خو خبردار چې تاوبای ته ګیره موجود مننه هم سفدا چې خبرونه د پښې ویل تاسو مننه شالوسو شالوسو شمشاد نړۍ وال ټلویزیون درو ندونکو زموند خبرونه وخت هم دومره تربیه ان شاء الله تر سبا چې ساس پدانه خدمت کې حاضرې گو تر حغیمه پلوه مهربان رب سپارم هر چی ریچیا سروخ جوړ خوشاله وسو